السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kana je programming fundamental course روان دي هغې کې مونږ په decision کې selection کې روان یو. هغې کې زموږ سره لاست دوه ټاپک پاتې دي چې زموږ سره یو دی nested apples. Nested apples دې ته ویل کېږي چې nested conditional statement چې if else inside another apples for detail decision. مطلب یو پیر اپلز ولیکلی شي او په هغې کې دننه بل اپلز هغه ولیکلی شي. راځئ چې وګورو یو پرابلم دی هغې سالو کوو. دا یو پرابلم دی او دې پرابلم کې وایي چې زموږ سره allow a bank customer to enter his name. یو بینک کسټمر چې خپل نوم ولیکي او بیا دا شانې ایج ولیکي سیلري ولیکي. Your program will be check. دا چیک چې وکړی شي موږ ته پته لګي چې دا چېرته کنډیشن دی. A bank customer eligible چې دا eligible دی for loan or not. The eligibility criteria چې دا زموږ سره هغه څه ده چې age به greater than 25 وي and age به less than 65 او salary چې دا هغه زموږ سره همیشه صحیح هغه به greater than 1,30,000. نو دا زموږ سره که تاسو سوچ وکړئ دا فرست اپ دی دا به صرف ایج چیک کړي چې هغه less than خو نه دی greater than 25 او less than په دې منځ کې دی او په دې ځای کې په دویم اپ کې به هغه زموږ سره څه کړي سیلري چیک کړي. که چېرته دا سیلري د دې کس د دې نه سیوا وه او ایج یې دغه برابر په اولني اپ کې دویمي اپ کې به چیک شي چې دې نه راوغوښته اولني چیک پوسټ نه دویمي کې به چیک شي که دا ټیک و نو دی به لون ته الیجیبل وي که نه و نو دی به نه وي الیجیبل. راځئ چې دا پروګرام ولیکو چې تاسو پرې پوه شئ. نو پروګرام وایي چې نیم او نیم ایج او سیلري نو موږ به ډیسایډ کړو چې string name او int age ډبل ځکه علامه چې سیلري ده دا به واغسته یوزر نه موږ تپوس اول وکړو چې انټر یور نیم یوزر به خپل نیم انټر کړي موږ وایو چې ګیټ لاین ځکه چې د نوم ډبل کېدی شي نیم به انټر کړي بیا موږ هغه ته چې انټر یور ایج او خپل ایج انټر کړي cn ایج او بل به موږ سره هغه ته موږ وایو چې انټر یور سیلري او خپل سیلري څه کړي انټر کړي یا cn او سیلري دی به خپله سیلري څه کړي هغه انټر کړي. یوزر به دا خپل کریډنشل چې دی انټر کړي نیم او بیا دا شانتي ایج او دا شانتي سیلري بیا به موږ دا چې کوم دغه دی کرایټیریا ده چې ایج به ګریټر دین آر equal to 25 وي and ایج چې دی هغه به less than or equal to 65 وي او په نیکسټ کې به دویم چې کوم کنډیشن دی په کوم چې زموږ سره nested اف کې به دا چیک کړی شي چې سیلري به هغه به greater than 130,000 وي سیلري به د دې نه صحیح سیوا وي دا به په nested اف کې راشي. یوزر نه به دا ډاټا اول څنګه د پروګرام موږ سیو کړو دا پروګرام موږ رن کړو نو پروګرام به زموږ سره وښیي یوزر نه به ډاټا اخلي پروګرام زموږ سره آی تھنک چې چلیږي یو ځل دا به کټ کړم او بیا به دا کټ کړم دا به کټ کړم بیا به رن کړم اوکې نو یوزر نه به نیم والي فار ایگزامپل علي خان بیا به ایج والي ایج به زموږ سره 25 ایس سی وای یا به سیلري فار ایگزامپل 130,000 دی به الیجیبل. اوس موږ دا پروګرام لیکو مزید پروګرام دی به دا یوزر نه دا پروګرام ایج او د سونه والي خو دا کنډیشنز ورته اوس موږ څه کوو چیک کوو اف کې به دا چیک کړی شي او په nested اف کې به اف ایلس کې به دننه کنډیشن چیک کړی شي. راځئ چې موږ به دې مزید کنډیشن چې دی هغه پروګرام چې دی هغه ولیکو موږ به راشو اولني اف کې به دا چیک کړی شي چې اف ایج چې دی هغه greater than or equal to 25 او end مطلب لازم ایج به صحیح هغه به less than or equal to 65 وي دا کنډیشن چیک شو نو بیا ورپسې که دا چېرته دغه ایج بالکل برابر نو ایلس د دغې اولني اف ایلس دا شو که دغه چېرته صحیح نه و نو ناټ الیجیبل به شي الیجیبل
you are not eligible. ده براشي. You are not eligible. You are not eligible. ځکه چې ډایرکټ د دې ایج کم شو او ایج د دې نه یا سیوا یا د دې نه کم نو ډایرکټ به دې څه شي هغه به دې ناٹ الیجیبل ته راشي. راځي دا پروګرام موږ رن کړو. ایج چېرته زموږ سره موږ کم ولیکو، فرض کړه موږ 10 ولیکو، ډایرکټ به موږ ته سوري نیم ولیکو، ایج ما 10 ولیکو او سیلري مې سیوا ولیکله او هغه یو آر ناٹ الیجیبل ښیي ځکه چې ایج کم دی. اوس دوباره زه رالم پروګرام مې رن کړو، نیم مې علي ولیکو او ایج مې د 65 په ځای 67 ولیکو، سیلري مې ښه برابر ډېره ولیکله، دی بیا هم ناٹ الیجیبل ښیي. ولې؟ چې دا دوه کنډیشن چې دي هغه څه کېږي هغه لازمي د ایج د دې 25 نه والا او د 65 په منځ کې پکار دی. نو که دغه ټیک شو چېرته نو بیا به دویم کنډیشن چک کېږي چې آیا اوس سیلري دا ټیک شو نو دې ځای ته به راځي. نو سیلري به څنګه چک کوو؟ دې شته ایپ کې په دې ورني ایپ کې به دننه یو بل ایپ ولیکو، هغه کې موږ ولیکو چې سیلري چې ده هغه به ګریټر دین 130,000. نو چې دا د دې نه بره وه دلته کې موږ ولیکو چې سی او you are eligible for loan. دا به eligible وي. دغه سیلري که د ده عمر برابر و خو سیلري نه ده برابر، دلته موږ دې ته ولیکو چې not eligible for bank loan ځکه چې د سیلري به څه هغه به کمه وي. راځئ چې دا پروګرام موږ رن کړو چې دې ته ویل کېږي nested if inside if another if. دا یو if دی د سره دا else دی او دا if دی دا else دی. راځئ چې دا پروګرام رن کړو. دا پروګرام موږ رن کړو سمپل. یوزر راغی خپل نوم ولیکو علي خان او خپل ایج یې ولیکو 25 او سیلري ولیکله 100 ده. نو یو آر eligible for loan ځکه چې دا کم کرایټیریا چې وه هغه څه هغه ټیک وه. دا پروګرام موږ بیا رن کوو. دا پروګرام موږ رن کوو نو موږ وایو چې د دې کس راغی خپل نوم ولیکو علي جان او ایج یې ولیکو 20 کم یې ولیکو او سیلري هم کم ولیکله، فار ایگزامپل سیلري ډېره ولیکله ایج یې کم دی. یو آر ناٹ الیجیبل. بل پیر راغی دغه سیم پروګرام موږ بیا رن کوو، علي خپل ایج یې ولیکو فار ایگزامپل 70 سیلري ښه ډېره ولیکله 300,000 یې ولیکله، بیا ناٹ الیجیبل ځکه چې ایج یې سره سیوا دی. دریم ځل باندې راغی اوس خپل نوم یې ولیکو بیا یې ایج ولیکو، ایج یې صحیح دی، ایج یې 25 دی، سیلري چې دی هغه بالکل سیلري کم ولیکله فار ایگزامپل 3000 یې ولیکله، دی به بیا ناٹ الیجیبل فار بینک لون. دې ته به زموږ سره کنډیشن راشي دا به څه شي چک شي او دې ته ویل کېږي زموږ سره nested if else ورته ویلی شي. د دې نه بعد زموږ سره یو لاست ټاپک بل پاتې کېږي چې زموږ سره دی هغې ته ویلی کېږي سویچ ډېر دی هم د دې nested ته لیډرز دې if else ته لیډرز هم ویلی کېږي اندر پایه if else ته لیډرز اندر پایې په شان دي ځکه چې بار بار دی تلي په باره باندې روان دي. بیا زموږ سره سویچ دی. نو سویچ زموږ سره داسې چې دی په یو پیکس ویل یا ملټي ویک سلیکشن کوي runs code based on the value of a variable باندې دی څه کوي ډیسایډ کوي څنګه variable value چې چینج کېږي دی به څه کېږي هغه به چینج کېږي. راځئ چې دا پروګرام موږ د دې نه دا ټول تاسو وینئ دا ټوټل پروګرام په دې طریقه باندې څه دی هغه لیکلی شوی دی او دغه ټوټل سټیټمنټ هغه دی. دا پروګرام موږ بار بار وغواړو چې بار بار دې رن شي موږ به دې ځای کې نه دې ځای کې پورې دا پروګرام راولو په وایل لوپ یا په ډو وایل کې څه کوو هغه به دا ټرو او د دې به دلته کې راشو او دا پروګرام به دلته ولیکو او بس دا به زموږ سره رن کړو. بیا به اوس بار بار به یوزر راځي او هغه خپل دغه به چک کوي فار ایگزامپل علي 29 او 1000 بیا انټر یور ایج او هغه دوباره به دا پروګرام شروع شي دغه شانتې به دا څه کېږي هغه به چلیږي. نو موږ راځو بل پروګرام لیکو چې هغه موږ د څه لپاره لیکو د سویچ لپاره لیکو. سویچ به زموږ سره په یو پیکس ویلیو باندې چلیږي. پیکس ویلیو مطلب که دلته کې زموږ سره موږ انټ ډیز انټ ډے واخلو او دلته کې دا یوزر نه موږ واخلو چې enter from 1 to 7 day name د 1 نه 7 پر day name لیکي به یوزر او switch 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 دې switch کې به هغه څه راځي days به راځي
په دې ځای کې به ډیز راځي، نو په دې ډیز کې به دی خپل یو نیم هغه لیکي او په مخ سره به هغه څه کوي هغه به ځي. نو څنګه موږ لیکو اس ډبلیو آی ټي سی ایچ اس ډبلیو آی ټي سی ایچ سویچ. په سویچ کې به ولیکي ډی، او په دې ډی کې به دی کیز ولیکي، کیز 1 کیز 1 دی ولیکي. نو دلته کې به سی اوټ شي، هغه کې ولیکي ایم او ان ډي ای واي منډه. دغه شانتي به زموږ سره دا کیز به څه کي، هغه به بریک کي. بیا به دی دغه شانتي کیز 2 چېرته 2 لیکلی شي، هغه کې به زموږ سره بیا لیکلی کېږي، په هغې کې به سی اوټ او دلته ولیکئ ټیوزډے ټي یو ای اس ډي اے ټیوزډے، او دغه شانتي به دغه څه شي، هغه به اینډ شي او دا به څه شي، بریک به شي. چېرته یوزر دې په ځای باندې بریک ډیفالټ ډي ای اف یو ای ایل ټي ډي ای اف یو ای ایل ټي ډیفالټ ډي ای اف ای یو ایل ټي ډیفالټ د یوزر غلط څه ولیکي، نو موږ ولیکو invalid day number. دا شانتي سوال په دې منځ کې به دا بار بار څه کېږي، هغه به ریپیټ کېږي. اوس زموږ سره ډے 1 دی، دلته کې ډے 1 زموږ سره دی، یوزر به چې دی نو هغه نه ویلیو موږ واخلو. یوزر به راشي دلته کې ولیکي سی ان ډے 1 ډے، چې یوزر څومره ډے راځي به او ډیز به لیکي، هغې په تر به دلته سلیکشن کړي. ډے 1 یې ولیکو، منډے ورته وښود، بیا دا پروګرام موږ رن کړو او دی ولیکي ډے 2، چې 2 ولیکي دلته په ټیوزډے وښیي اینډ سو آن. دا پروګرام به روان وي، په دې ځای کې به دا خبره بار بار ریپیټ کېږي. دلته کې فار ایگزامپل دی راشي کیس 3 کې به دی ولیکي کیس 3 چې چا ولیکو نو په هغې کې به دا ډبلیو ای ډي وینسډے ورته وښیي. دغه شانتي بیا به دا څه شي، بریک به شي. دلته کې چا کیس 4 ولیکو نو هغې ته به څه وښیي، کیس 4 چې څوک ولیکي نو په هغې کې به وښیي ترسډے ټي ایچ آر ترسډے به شي، او دغه شانتي دا به بیا څه شي، بریک به شي. دغه شانتي زموږ سره به دا روان وي، او چې څومره زموږ سره کیسز وي دغه شانتي به په 5 کې ولیکي فرایډے، دا به سی اوټ اف آر آی، او دغه شانتي دا به اینډ شي او دا به بیا بریک شي. دې نه بعد به بیا راشي زموږ سره کیس 6 کې به زموږ سره دی بیا شو کي سی اوټ، او دغه شانتي به دی دا پروګرام به زموږ سره کیس 6 ته ورسي اس ای ټي، او د دې نه بعد به زموږ سره دا شي او بیا به څه شي، بریک. او دې نه که بیا کیس 7 شي دغه شانتي سی اوټ، او سی اوټ کې به هغه شي اس یو ان، او دې نه بعد به زموږ سره راشي، هغه به زموږ سره راشي اینډن، او بیا څه، بریک. دا پروګرام رن کوو کیس 7 بریک سوري، دلته کې به زموږ سره دا نه لګېدلی. دغه شانتي به دا پروګرام زموږ سره په دې طریقه باندې هغه چلیږي. یو کس کیس 7 ولګو دا به سنډے ښیي، بیا دا پروګرام موږ رن کړو او یو کس راغی هغه کیس 9 ولګو، کیس 0 ولګو یا 9 ولګو، دا پکې نشته، دا به انویلډ ډے نمبر وښیي. دې طریقه باندې موږ څه شی استعمالوو، په دې طریقه باندې موږ استعمالوو هغه سویچ سټیټمنټ. نو دا سویچ سټیټمنټ موږ سره استعمالیږي د دې لپاره دا الټرنیټیو دی، اف ایلس دی. دی هوبهو داسې دی لکه څنګه چې زموږ سره موږ ایلس اف استعمالوو، دا د هغې الټرنیټیو یو طریقه ده. په دې طریقه باندې موږ د ډیز پروګرام په دې باندې څه کولی شو، هغه جوړولی شو. نو امید لرم تاسو په دې باندې پوهېدلي یئ. لږ پریکټس به وکړئ، بل پروګرام پې جوړ کړئ، بل پې جوړ کړئ، او مختلف ډکشنري پې جوړه کړئ، مختلف څیزونه پې څه کړئ، ډیفاین کړئ، تاسو ته کنسپټ بالکل کلیر شي.